أو يفرمال يا معشر المهاجرين والأنصار هر حق سوق چې خپل زوجه پر خپل مور د مخه کې پر حق د الله جل جلاله لعنت د ملائکو لعنت او د ټول خلق لعنت وي د هغه چا څخه نه فرائض قبلیږي نه نوافل مگر دا چې و الله جل جلاله ته توبه وکاږي او د مور سره احسان وکي او د هغې رضا طلب کي د الله جل جلاله رضا د مور په رضا کې ده او نه رضایت یې د مور په نه رضایت کې دی. محترم ورونو، اوس به هغه طریقه په اختصار سره درته بیان کم چې موږ باید د خپل مور او پلار سره څنګه او څه ډول نیکي او احسان وکړو. وروره، که ته د دنیا او آخرت کامیابي غواړې، په دغه لاندنیو نصیحتو او وصیتو سره عمل وکړه. اول، د مور او پلار سره دې په ادب خبرې کوه، ځکه الله جل جلاله فرمایي مه افورته وایه مه یې شړه، بلکې د دوی سره نرمې او پستې خبرې کوه. دوهم، همیشه د مور او پلار اطاعت کوه بې له هغه څه څخه چې ګناه وي، ځکه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي هر هغه شی چې د خالق جل جلاله گناه یا نافرمانی وي په هغه کې د مخلوق اطاعت نه کیږي، که څه هم دغه مخلوق هر څوک وي. دریم، د مور او پلار سره نرم اوسه، په تریو تندي او د قهر په کتلو مور ته ګوره. د مور او پلار نوم او شرف ساته، د دوی مال ساته، د دوی بی اجازه د دوی د مال څخه شی مه اخله. هر هغه کار چې دوی په خوشحاله کیږي هغه کوه، لکه د دوی خدمت یا د دوی دپاره د یو شي رانیول، که څه هم دوی نه یې په امر کړی. شپږم، ستا په ټولو کارو کې د دوی سره مشوره کوه، که یو وخت مجبوره سوې چې د دوی د رأی څخه مخالفت وکړې، عذر ورته ووایه او معافی ځینې وغواړه. اووم، چې درناری کې ډېر ژر په ادب او په خندا سره جواب ورکوه. اتم، د دوی د اقرباو او اشنایانو عزت کوه، د دوی د دشمن سره هیڅکله دوستي مه کوه، نه د دوی په ژوند کې او نه د دوی تر مرګ وروسته. نهم، بحث او اختلاف مور سره کوه او مه دوی پر خطا بوله. کوشش کوه چې په ادب سره هغه سمه لار وښکاره کې. یعنی که په یوه موضوع کې ستا او د دوی اختلاف و او ته هم پر حق وې، داسې مور ته وایه چې ته غلط او خطا وایه، بلکې هغه حق طرف په ډېر ادب سره ورته بیان که. لسم، ضد او عناد مور سره کوه، آواز مه پر پورته کوه، د دوی و خبرو ته غوږ نیسه، د دوی د عزت په سبب د ورور او خور سره مشکلات مه جوړوه. یولسم، په کور کې د مور سره کومک کوه، په د باندنیو کارو کې د پلار سره. دولسم، د دوی بې اجازه سفر مه کوه، که څه هم د مهم کار دپاره وي، که سفر کولو ته ډېر مجبوره وي نو عذر ورته وکه او همیشه خپل حال ورته رالیږه. درلسم، د دوی بې اجازه د دوی خونې ته مور ننوزه، خاصتا د دوی د خوب او راحت په وخت کې. څوارلسم، که دوی ته میلمه راغلی وو په خدمت کې حاضر اوسه. پنځلسم، د دوی تر مخه خواړه مخوره، د خوړلو او چشلو په شیانو کې او د اغوستلو په لباس کې د دوی اکرام کوه، یعنی هغه ښه شی دوی ته اږده. شپاړسم، پر دوی درواغ مه وایه، که یې ستا د خوښې څخه مخالف کار وکړي ملامتي مه پر وایه. اوولسم، خپله ښځه او اولاد تر دوی مه د مخه کوه، تر هر شي او تر هر چا د مخه د دوی رضا طلبوه، ځکه د الله جل جلاله رضا د مور او پلار په رضا کې ده. اتلسم، د دوی تر مخ مزه او تر دوی لوړ مه کښېنه. نونسم، دا شرم مه بوله چې ستا نسبت ستا و پلار ته وسي، که څه هم ته د لوړ منصب خاوند یې. پام کوه چې د دوی احسانونه هیر نه کړې او آزار یې نه کړې. شلم، په نفقه کې پر مور او پلار بخل مه کوه،
دا ستا د پاره شرم او پیغور دی، او ستا اولاد به بیا ستا سره دغسې کوي. څه چې کرې هغه به ریبې. یویشتم، که د مور او پلار څخه جلا اوسېږې، ملاقات ته یې ډېر ورځه، تحفې او سوغاتونه ور وړه. هغه چې ته یې تربیه کړی یې او ستا سره ستړي سوي دي، احسان یې منه. د خپلو اولادو په مصرف او ستړیا سره عبرت واخله. دوویشتم، په ټولو خلقو کې حقداره اول مور ده او بیا پلار دی. درویشتم، د مور او پلار د قهر او آزار څخه لرې ګرځه، که نه په دنیا او آخرت کې به بدبخته سې، او ستا اولاد به دغسې معامله در سره کوي لکه ته چې د دوی سره کوې. څلېرویشتم، که دې د مور او پلار څخه یو شی غوښتی، په نرمي یې ځینې غواړه. که یې درکړي، شکر یې ادا کړه. که یې درڅخه منع کړي، معذوره یې وبوله. او دونه ډېرې غوښتنې مه ځینې کوه چې په تکلیف سي. پنځویشتم، که د کار کولو او ګټې کولو قدرت در پکښې پیدا سو، نو کار کوه او د مور او پلار سره کومک کوه. ذکر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي، ته او ستا مال ستا د پلار یاست. شپږویشتم، ستا مور او پلار پر تا حق لري، ستا ښځه پر تا حق لري، ستا اولاد پر تا حق لري، ستا ورونه او خوندې پر تا حق لري. نو هر حق درلودونکي ته د هغه حق پوره ورکوه. د دغه حقوقو په برابر او مساوي ساتلو کې کوشش کوه. وویشتم، که د مور او پلار ستا د ښځې سره اختلاف او خصمانه رویه کول، ته باید د حکمت څخه کار واخلې. که د ښځه پر حق وه، هغه باید پوکې چې زه ستا پر طرف یم، خو د مور او پلار راضي کولو ته هم مجبوره یم. اتویشتم، که د مور او پلار سره د واده کولو په مسأله یا د خپلې ښځې د طلاقولو په مسأله کې اختلاف راغلی، رجوع د شرعي و حکم ته وکړي، ځکه په دغسې مسائلو کې شرعي احکام ښه پیصله کوونکي او کومک کوونکي دي. نویشتم، د اولاد په باره کې د مور او پلار دعا قبوله او مستجابه ده. کوشش کوه چې د خیر دعا درته وکړي او د شرا څخه یې ځان ساته. دیرشم، د خلقو سره په ادب ژوند کوه، ځکه که څوک د خلقو مور او پلار وریاد کی، خلق د مور او پلار وریادوي، او په خلقو د خپل مور او پلار شکنځل د لویو او کبیره ګناهو څخه دي. یو دیرشم، که د مور او پلار څخه جلا اوسېږې، همیشه یې ملاقات ته ورځه، او که وفات سوي وي، قبر او هدیرې ته یې ورځه. په دوی پسې خیرات کوه او دغه دعا ډېره وایه، رب اغفر لي ولوالدي، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اوس به وځینو هغه اولادو ته یو مختصر او کوچنی نصیحت وړاندې کوم چې د مور او پلار د حقوقو مراعت یې نه وي کړی. ای هغه څوکه چې ضروري او لازمي حقوق دې ضایع کړي دي، ای هغه څوکه چې د حقوقو په ورکولو ناراضه کېږې، ای هغه څوکه چې خپله واجب وظیفه دې هېره کړې ده، ای هغه څوکه چې د راتلونکي ورځې څخه غافل یې، د مور او پلار سره احسان کول پر تا پور دي. ته جنت غواړې، خو هغه ستا د مور تر پښو لاندې دی. هغه مور چې ته یې نه میاشتې په نس کې ګرځولی یې، ستا د ولادت په وخت کې یې هغه دردونه زغملي دي چې غرونه ویلوي. د خپل ځیګر څخه یې شیدې درکړي دي، په راسته لاس یې ستا نجاستونه در پرېولي دي. په خوړلو او مړولو کې یې ته تر خپل ځان د مخه کړی یې. د دې غیږ ستا دپاره زانګو وه، ستا په مرض به تر اندازې زیاته غمجنه وه. ستا د صحت دپاره یې خپل مال او پیسې پر طبیبانو او ډاکترانو مصرفولې. که ستا د ژوندي پاته کېدلو دپاره د دې روح غوښتل سوی وای، په لوړ آواز سره به یې ستا ژوند او خپل مرګ غوښتلی وای. ستا دپاره یې په پټه
او ښکاره سره دعاوې کړي دي. دا خو ستا د مور حال و.